زمونږ استاد سره خوښ شاعر ممتاز اورنگزیب صاحب په دې غونډ کې ګډون کوي. ما زموږ د مخ کې یو غزل ویلو او غواړم چې تاسو کوته وو تاسو کې دی نو هله بخوند کی اتړونه به هم کوو خو سره سره زه به غواړم چې تاسو ته یو نیم غزل هم په منځ منځ کې واورم. استاذ د توجه بغواړم ډیر زیاته
روانیم لار وهم گام په گام خو په پام پام روانیم لار وهم گام په گام خو په پام پام روانیم لار وهم گام په گام خو په پام پام روانیم لار وهم گام په گام خو په پام پام اچرت زم مزلا زندام دامن دا اچرت زم مزلا زندام دامن دا پڑے پڑے گلا سلندا مندا مندا پڑے پڑے گلا سلندا مندا مندا مصرے مصرے غزل گرم شو کنه